Bismillahirrahmanirrahim. Studio to Sara. Sas Pakhidmat ki hazir yu. Khyber Television Pakhtun Center. The har nahi pawras bandi. The program sta so mahamakh. Yo khas wajah bandi ra wali. Aw daghi chiza manga yani the top management bunyadi maqsad de aga dadi. Chi yo khuza manga usani juan de da raman de. Kho yo parune juan do. او هر کله چې سړی پرونی ژوند ته یا پرونی ستا سټرګل ستا یا ستا سیزونو ته ګوري نو بلا خلق زمو مخامخ راځي مختلف فیلډس کې مختلف واکس اف لایف کې هغه خلق مخامخ راځي او بیا خامخا لرې پرتو علاقو کې صبح کې پاکستان کې دننه ټوله دنیا کې چونکې خیبر ټی وی کتی شي نو نیچرلی داسې نمونه وي چې د هغې د بیک ګراوند نه خلک زیات خبر نه د هغې د کار نه خلک زیات خبر وي او خلک دا غوړی چې یاره که دا نامې یا دا سیزونه یا دا انسټیټیوشنس یا دا څومره کانټریبیوشن د موږ مخې ته دي نو د دې په شا باندې چې کوم شخصیات دي اخر دا څوک دي دا د چا فالوورز وو دوی کړي څه دي ځکه چې دوه لاس او دوه خپې خو الله تعالی هر چا له ورکړي دي خو داسې څه خبره ده چې لږ ونته کې فرق وي لږ ونته کې ډفرنس وي دا ولې دي زموږ د پروګرام بنیادي مقصد چې کوم دی هغه دا دی سیکنډ مونږ دا غواړو چې خیبر ټلویژن خپل فریضه دا پوره کوي چې هغه په ټایم باندې تاسو ته یو ګایډ لاین درکړي په ټایم باندې تاسو سره داسې خبرې ترې وکړي یا داسې سیزونه تاسو ته وښیي چې سبا لکه چېرې تاسو دا وایي چې اوهو یار که درې کاله مخکې مونږ ته دا پته وایه نو ګوره مونږ به داسې کار نه مونږ به دا کار داسې کړو سو دیس از دا سیکنډ دا هغه څه دي چې هغې باندې تاسو ته خیبر ټی وی اینڈ دا تھرډ ون وچ از ویری امپورټنټ مونږ دا غواړو چې خلکو سره دا هغوی د زړونو خبرې هم د هغې په انداز کې هم د هغې په کور کې که پاکستان کې دي او که پاکستان نه بهر دي خصوصا بهر خلک چې هغوی دا فیل کړي چې یار دا خو موږ خپل کور کلي کې خپل ځای کې ناست یو دا هغه درې سیزونه دي چې هغه باندې موږ خبره ترې کوو ټوډی آی ایم ویری مچ آنرډ د داسې محترم میلمانه موږ سره ناست دي چې چوبیس ګھنٹې که ته غواړم نو ستا به په څه نه څه حواله دوی سره کار راځي اول لومړی شخصیت زما په خیر باندې ډېر محترم ډاکټر کرنل اقبال شاهین هغې موږ سره تشریف دی ډاکټر کرنل اقبال شاهین جی دا هغه زوی دی چې ډایرکټلی خپل پلار هغې فالو کړی دی زه بیا دا خبره کوم ډایرکټلی خپل پلار هغې فالو کړی دی او د هغې پلار څوک وو هغه چې زه راځم او زه بیا ډیټیل ته سره خبره تر کوم بیا تا ته کوم چې په دنیا کې یو نوم وو او بیا چې څنګه طریقې سره د خپل پلار هغه د هغې چې کوم په ذهن کې زموږ د ملک ته راکې دپاره خوشحالۍ دپاره خصوصا هیلت سیکټر کې څه وو هغه څیز هغې رانیولی دی او نن زمنګ رونه خويندې زمنګ بچی دا غینه فائدہ دی سو دین علاوه غيو ډېر زبردست کتاب چې کوم دی لیکلې غیب هم زتا پیجن ګرو کوم ویری ویلکم ټو ډاکټر کن اقبال شاهین ټانک یو ویری مچ فور کمینګ ان مای پلیجر سر ډېر امن جی ډېر شکریا سو مو بسو وای مو سو کوم دلتا आवाज او کول تر اخلو نه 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 جی او ان شاء الله تاسو خبرې ترې وی جی بیسیکلی ڈاکٹر کرنل اقبال شاہین داغی چکم فیلڈ چکم دیٹ از ہیموپیتھی ہیموپیتھک تو اس کو پتہ ہوں دا اس یو طرف تھا کرنل ان آرمی اور بل طرف تھا ہیموپیتھی دا سشے دی دا یا زبرسم چی اسے کوئن سائڈ یا وجہ سے دا اغا باندی با ان پرٹیکولر خبر ہے دیٹ از ویری مچ انٹرسٹنگ چی دا ولی دا سی دی بیا چی دی چکم بکس لکھ لی دی اغا ولی دا سی سو کنی سے بغیمان ما تو سر پاکی بانی خبر ترکو اس لازو گرانو کتون کو یو بل لائف تا چکم زمانگا سنی ماڈرن ٹیکنالوجیز دی ہیلتھ سیکٹر کی دی انجینئرنگ سیکٹر کی دی مختلف سیزنوں کی دی ڈر پلاران مین دی دا ٹول دا گوڑی زم بچی دی طرف تے لاڑشی خو اگر بچی دی ولی لاڑشی او اگر دی سنگ لاڑشی او اگر دی سو کی اگر دا پارا نما پا گس لاز باندے چکم محترم المناس دی ہی از دا ویری آنربل پروفیسر ڈاکٹر محمد مشتاق خٹک ڈاکٹر صاحب اسپیشلٹی دارا گراؤنڈ کتن کو بدن کی ڈیری حصے دی خدائی سچ کم دا ڈیرا زیادہ امپورٹنٹ تھا اور پدے کی دی پا دنیا کی گرزے دلی دی مختلف ملکوں کی داغے اسپیشلائزیشن داغے ریسرچ داغے دا پارا خبریں تری داغے دا پارا سیزون او بیا خپل وطن ترا تک او دل تک ناستل خپل وطن کی دا سیز ڈیلیور کول ما تر خیال دا ڈیر لوے کار دے ادروائز ڈاکٹر مشتاق تبا ڈیرے موقع ملاو دی بینگ اے فرینڈ ما تا پتہ خو هغه وایي چې نه نو زموږ ملک ته زموږ ضرورت دی
پکار نه دی چې برین ډرین داسې وشي چې کوم کوالټي خلک دی بار لړ شي او چې مطلب موږ داسې پاتې شو دا یو ډېر لوی خبره ده. دین علاوه ریسرچ ډاکټر محمد مشتاق ډېر زیات کړی دی. دین علاوه الک پوی دی او ان پرټیکولر دا به موږ چیرې چې زمونږ بچی چې کوم طرف ته روان دي دا د ملک د ترقۍ د خوشحالۍ د پاره که چېرې موږ په کار راولو نو په صحیح ټایم باندې لارې ګذرې څه دي. ویری ویل ویلکم ټو پروفیسر ډاکټر محمد مشتاق خټک. Thank you so much. Dera mudosho na pragala. Dera manana. Yuzalbia stasu da Khyber TV Studio 2 program taro guftama. Dera shukur guzari ama. O waki che tasu kame khabare okra le che yara desi kasan che awo background bandi so sang jor shivi di. No dera wakpas ma ta khpal laga struggle laga sizuna rayat shu che ما خیال دی چې سو کال وشو چې موږ دې باندې اړو سوچ کوو نه زموږ ماضي سوا زموږ بیرته سو جمشید خان مخکې څنګه و 77-78 کې دې څه حالات کې اوست دي. نو دغه سیزونه یې ما ته هم را یاد کړل چې یاره زه داسې یو کورنۍ نه کرک نه تعلق ساتم چې والد صاحب مې آرمی کې و صوبیدار میجر و. نو زموږ خوشقسمتي لګه دا وه چې پلار سره به آرمی کې د زموږ کرک والا چې دی پلار سره آرمی کې ځي او د لږ فورسی کیږي د کرک نه باروزی نو لږ ایجوکیشن ته دې ته لږ مایل شي په دې زیات طرف ایف جی میف جی کې سبق ہوئی که نه. نو موږ هم خدا خوش قسمتی وه چې پلار سره بهر پنجاب کې سو کاله مو تیر کړي او بیا داسې کلي نه تعلق ساتو چې هغه زموږ ایف ای سی تر ما خیال دي ما چې دا سبق ویلو دی کې هم بجلی نه وه هغه ټایم کې موږ به لال ټایم ته سبق ویل. نو زما مور چې کمه ده اسپیشلی زه د کریډیټ مور پلار ته ورکوم. پلار خو مې وفات شوی دی خو مور مې ژوندی ده چې مونږ یې داسې لوی کړي یو مونږ 15-16 ورونه ټول ماشاءالله هایر پوسټ باندې دي ټول ویل کوالیفایډ پی ایچ ډی او ډاکټران دي ټول. نو هغه سټرګل چې زه را یاد کړمه او نن دا زه خپل ځان وګورمه ما یقین نه راځي چې آی ایم دیټ مشتاق چې یاره هغه په کلي کې بجلی نشته غریبي ده دا او نن چې کم زما سټیټس دی یقین نه راځي واقعي چې سترګو ته اوښکې راځي. آی کانټ امیجن دس پوسټ او بیا تاسو را وغوښتم دې حقدار شوم. او باقی سټرګل چې کم دی ما په خپل فیلډ کې بلا کړی دی بی ڈی ایس مې وکړو بی ڈی ایس نه پس چې کم دی بیا ما اسپیشلایزیشن وکړو د مخ ته اپریشنونو کې. نو زمونږ خیب پاسوبه کې دغه سیز بیخي و نه هغه ټایم کې صرف زمونږ یو کالج و خیبر کالج آف ډینټسټری په هغې کې دا وارډ و نور چې څومره ټرشي کې غټ هسپتالونه دي کے ٹی ایچ ایچ ایم سی ایل آر ایچ سوابه یا نور کم غټ هسپتالونه دی کې نو. نو زما خوشقسمتي وه چې ما ته یو داسې منټر میلو شو چې زه پاره موقعه باندې د هغه نوم خامخا عالم او جایز هم دی چې والما ډاکټر زبیر ډرماټالوجسټ پروفیسر دی چې هغه وی بچیا ته به دا خپل سپیشلیټي به اوس ته د نورو هسپتالونو کې جوړی حالانکه هلته بی ڈی ایس نه سټډي کیږي. نو خوشقسمتي نه هغه زمونږ چیف ایگزیکټو بیا د سوابه بیا د نو ما په سټرګل سره په لاریچ کې دا وارډ جوړ شو د ما په سټرګل سره او د ډاکټر زبیر په مهربانۍ سره سوابۍ کې مونږ وارډ جوړ کړو مونږ په نوخار کې وارډ جوړ کړلو په بنو کې مو وارډ جوړ کړلو او انشاءالله چې داسې غټ هسپتال پاتې نه دی چې هلته ما خپل سټرګل او پوسټونه کریئټ کړي نه دي. نو زه دا ډېر خوشقسمتي شمارم چې په دې کې زما لږ ډېر څه حصه په کې شته دی په دې خپل سوا د خپل چې زه خپل کم مریضان کوم یا خپل سنټر کوم نو نور صوبه کې ما خپل غبر کړی دی او ان شاء الله دا به جاری ساری وي او بوزي به مخکې ما دا ما کله اقبال شاهین صاحب دا سچ زولي خاموش ما خبر نه کوله فادر صوبدار میجر تاسو ته او غینه پس دا غي وګوره خپل بچی دا وګوره غي زمون وګوره دي ارل پی ایچ ڈی دي ارل ډاکټرز او زمنګ صوبه کې he was the only first no zaga num grand magnificent magnificent official da zatan pagrana har zal da mafi wo khada ma khuda surgeon che kam de he was the first one ja ga da dil tak ra gal it's a credit for us kan da ra gal de de da khur ko cha pere khur ko zaga khalk ko da wel gadu che rati na fayda wali kan ek bachan se tas me zaga laga kri che ma che li tas khabar mane poshi ji کنو کدن وو ز یو بریک باندې زما غنه پس چکل ز بیا راشم بیا تاسو ته خیمه چې ډاکټر کرنل اقبال شاهین سوګ دی ولی خپل فلار دومره سیریسلی فالو کړی دی او بیا غیتا دا غی فائدې یا بینیفیټس ملو شو.
محترم المانو منگسر ناستی ما پخیلز باندی ڈاکٹر کرنل اقبال شاہین ای موږ سره تشریف دی او زما په ګسلاد باندې تشریف دی ډېر محترم ډاکټر محمد مشتاق خټک موږ سره تشریف دی ډاکټر کرنل اقبال شاهین صاحب کته تاسو وګورئ دا د ډېر لوی پلار زوی دی او هغه ډاکټر کیپټن غیور احمد خان دا زمونږ په دې صوبه کې نه زمونږ په پاکستان کې بابای هومیوپیتی ګڼلې شي او 1980s کې آئی ایم وٹنس ٹو اٹس صدر کې دی یو ډېر زبردست یو کلینک وو د دنیا خلق به دا هلته کې راتله ډېر زیات محنت چې کوم دی هغه ډاکټر کیپټن غیور احمد خان صاحب دا هغه وخت کړی وو او چونکې خپله هی وزن آرمی مین نو هغې دلته کې رالو بیا دا ریډیو ډاکټر ډېر انټرسټنګ کتاب دی چېرته هم د چا په لاس باندې ورغې جي هسې خو هم تاسو دا کتابونه ګورئ خو تاسو وګورئ تاسو ته به اصل پته ولګي چې جی هومیوپیتی څه شی دی او دا منګه تاسو پر اوسې سو اټ از د نمبر ون کریډ د ډاکټر کرن اقبال شاهین او بیا دې په خپل جیو زبردست کار کړی دی په دنیا کې هینیمن چې کوم دی نو هی واز د فاؤنډر دا د دې هومیوپیتی فاؤنډر هغې نه پس هغه چې څه کړي دي هر څه کړي دي بټ ډاکټر کرن اقبال شاهین صاحب چې کوم دی هغې دا سیز دا کتاب لیکلی د هینیمن په ژوند باندې په هغه باندې وین هی واز 80 ایئرس اولډ نو هغه دې مادام سره واده وکړو دے مادام نے دس مادام واز ایٹ دیٹ ٹائم 35 ایئر اولڈ اور بیچ سنگ سپورٹ اور بیچ کم خبر آتا اور بیچ کم سیزن رالو سو لیٹس وی انجوائے دس اسٹوری جی ہاں ہم ڈاکٹر یہی اور ہیموپیتھی ہوتا اس دادا پتہ رہے جتنی بند لگا خبر تھا اول جی ڈاکٹر کیپٹن غیور احمد خان جس طرح سو محترم والد سے ہاؤ ڈو یو سی ہم آئی تھنک ہی واز اے ونڈرفل پرسن سنگا ڈاکٹر سے خبر اوکھڑا نو زو خود دین لگ زور جنریشن والا ہے مانی جی ہاں عمر دا وقت 75 ایئرز دے جی ہاں او والد صاحب ز دنا ہو کالو چھ ہما نو جیلم سرانیز دے یو ملٹری کالج جیلم دے اگے کے ز داخل کرم نو تا سو اندازہ ہو کہ چہ مردان نا دا سے بلگے دے لک نیو یارک تر روان یو جی او پے او بس کے والد صاحب کین ولو او چہ سوک ب نیز دے کس نا سوغت چہ بے دی معصوم خیال ساتا چه دی بیا غل تفلانی زی که تکوس که او مونگ بجی دقا سی روان شو آقای کالج تا آقای کالج که جی اتا کالا بیا مونگ سبک ہوئے او اس دوره دی مخ که دا مونگ دا کالج ریزنگ دی و از لار ما یه را سیبا یکین اس آتے چی مونگ آقای اون اس را لار شو خبری دا سی لگی لکا مونگ سر آقا اون خبری کئی یا آقا دیوالو نی پا آقای دیوالو نو مانده لحسون لگو زکر چی اتا کالا زند مونگ آقال تا تیر کر او بس دا آقای نفس بیا خدای پاک فوج ترا وستو نو دا والد صاحب سٹرگل آگے کالج تر رسول او بیا آگے زمانہ کھینچے دے نو مونگ تا 50 روپے دا میاشتے با ملا ہوئے دے دا خپل جیب خرچ دا پارا نو زمان خیال دے چیئے دے را قربانی بو دا مور اور پلار چے دون را لرے سوکروان دے غنزاخی وغیرہ برالا مور جوڑ کرل ازان سر با مویسل جی خبری ویشلی ٹو دا ایکسٹینٹ امرسی امرسی جی ماشاءاللہ جی سکیان نو بس بیا دا ولا کم ٹائم مجھے اگر سٹارٹ کی دغه جاتے او دا 1956 کے زو ملٹری کالج علم تلاڑم جی ماشاءاللہ او بیا اگر تو زمون گڈ ٹف لائف ہو سہار پی ٹی بو وغیرہ وغیرہ ہاگ زمانہ کے دا بیلٹ بہم نو نو رسے بہم تو ملا وے دا چی مونگا اگر دا بیلٹ پے تڑلا کو اگر کالج دا سے کالج او چھے مونگ بدش پہ ڈوڑے چھ خوڑا نو آگا مونگ پلاس بنش کو خوڑے مونگ تب با قاعدہ فوک اینڈ نائف ملا ہوئے دو چھ با فوک اینڈ نائف باغا ڈوڑے ہم ماتول اور کٹکول نو بس خو پورا بم خوڑے نہیں شو نیمہ ڈوڑے بم خوڑا جی آئی تھنک اٹ واز اے گریٹ کالج مونگا دا وینو چھ دا جن دا ہر یو حصہ کے آگا کالج دا مونگا پکاری کی داغے زبردست استادانو بس جی بیا فوج تلاڑو اور فوج کے الحمد للہ ملٹری اکیڈمی کی ماں ٹیچنگ کو اور بیا پرویز مشرف ہم ماں سر یوز ہے مونگا دا آرٹلری ہائیس کورس اٹینڈ کر بیا ماں چونکہ شاید خدا پاک پکے نمبر خراب واسطے تو دی بیا امریکے تز یو کالا کیریئر کورس تھا وہ لے گلا وہاں 1975 کے ز ماں بیا
یو موٹر 1975 کے جرمنی کے واغشت او بائی روڈ پاکستان تراغلما نواغ زمانہ کے دام یو یو کی سے او غم جرمنی نے پاکستان جرمنی نے پاکستان بائی روڈ را لے دا کم کم لا را لے جی ہاں جی او بس اغا دنیا دا ڈیر گرے جی آسٹریا او بلغاریا او یوگوسلاویا دا جی بم ملکنا نواغی نتیجہ دا و جی چھ خدا روس دے او خدا ہندوستان دے او خدا چین دے شاید یو ملک بھئی چھ مانو او پاتی شو بھی کنی عموماً دے ملکوں نے تو بیاز بائی ٹرین لا کر دا شنگائی نا ارمچی تا دا دریر وزو دریش پو سفر دا سے دا ماسکو نا دا افغانستان چھ سو وقت جنگ روانو پا دے کے راتے ریدل اغم پینزر وزی پینزش پی پا ٹرین کے سفر دا افغانستانو ما زما خیال دے جن دیر انجوائی کر نو با جی واپس راغلو بیاس 78 کے کرنیل شو دو کال ما کرنیلی اکڑا بیا والد سے بھمبے چی بھائی تراش جی مونگا دا کار لگ مخ کی کوزر کے چی دا کارتا لگی گوتے ہوا جو دا انسانیت دا پارا خدمت دے اور دیتا راتل ضروری دی جی نو بس شکر الحمدللہ چی والد سے بسر 1979-80 کے دا راغلم دا کارم شروع کو اور آگا وقت چی زد اخبالو مرگرو سو ویل غوارم چی مونگا ہومیوپیتک سسٹم یو ورکوٹ گنتے کالج جوڑ کو پاتم ار لکے اور مکینی کورس آگے شروع شو نیشنل کاؤنسل آف ہومیوپیتھی انڈر جی آگے وہ غیور سیب چی دینو دا نیشنل کاؤنسل آف ہومیوپیتھی وائس پریزیڈنٹ ہو جی نو آگے کالج اتو مرلو والا چی دے ماشاء اللہ اس سلور کنالا کے دے اور دری چیف منسٹران راغلی دیا غلطہ دگا سے پرائم منسٹر سر میٹنگ شوے دے دگا سے گورنر افتخار صاحب راغلے دے دلتا نو الحمدللہ مونگا پخپل استر گولی دل چھے دا سائنس چھے کم چاہ تا پاتے دے پا پبلک سیکٹر کے زکر چھے گورنمنٹ خو دے لس روپے ہم پا بجٹ کے نیک دی نشتہ نشتہ اور پرائیویٹ سیکٹر کے اوکار کو لسانا خبرہ نوی زکر تاسو بخپل کریڈیبلیٹی راولین والا بتاسو روان یہ الحمدللہ اس دا زمون کالج چھے دے نو خیبر میڈیکل یونیورسٹی سرا افیلیٹڈ دے یونیورسٹی آف پشاور سر افیلیٹڈ دے اور اسلام یونیورسٹی سر افیلیٹڈ دے فار ویریس کورسز اور دا سے سرودیم سو پوری جنکے والا خان چھ کم دی مونگ سر سبقونا خواہی او چی دا وقت پاکستان کے چی مونگا بینو دو دا یو دا سے وقت دے چھ کم کے انفارچونیٹلی بالکل جابز نشتے تا سو بجی ایم بی اے ہوئے نے پی ایچ ڈی بہوئے نے یعنی تا سو کو دا یو اردلی دا پارا پی این دا پارا تا سو ہوا ہے اخبار کے جی مونگ تا پکار دے اٹس اے ویری سیڈ یعنی ڈیر افسوس خبر ادا تا سر اب ایم اے پاس راشی زکر چیز جنان سر جاب نشتے نو زمونگ دا ہومیوپیتک طریقہ علاج چھ دے اٹ از اے جاب اورینٹڈ سٹڈی اگر پدے لحاظ چھ اگر خپل سبب زدی تر ازم نا تک پوائنٹ بانی جی لکھ خبرت رکو دا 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 پوائنٹ چھ اگر بانی زلک خبرت رکو وڑا ماں چھ جی ولی دا تاسو وای چې دا یو جاب اورینټډ سټډیوم دا د تر لپاره جاب هم دی د تر لپاره کور هم دی د امپورټنس هم دی دا باندې خبره تر کوم ډاکټر مشتاق ماډرن سیزون تاسو هغه کوي تاسو څه ګڼئ چې زمونږ د الکان جینکه دی کې دا پوټینشیل دلته کې شته چې ملک دی ترقی کې څومره لکه سخت کار پیچیده کمپلیکیټډ کار تاسو ماشاء الله هغه تاسو آسان کړی دی هاو ډو یو سی جی یار زه خدا ویلې شم چې زمونږ نیو جنریشن چې دی زمونږ بچی چې کم دی زمونږ په نسبت ډیر زیات ښه دی صحیح خو کپرا پر لگ گائیڈ شي صحیح کم فیسیلیټیز چې دوی ته اویلیبل دي کم ټیکنالوژي چې اوس اویلیبل ده دا هغه زمانی کې چرته وه نو که پراپر ٹریلنگ وشي او پراپر غو وشي نور خو لکه څنګه چې کیپټن کارنل صاحب وویل چې اٹ از اے پروفیشن نو کله چې تم یو پروفیشن ته سه یو هیو ټو سیکریفایس یور فیملی لایف یور فرینڈز لایف یور سوشل لایف کنی بیا پروفیشنلزم نکیږي بیا با ڈاکٹری نشه کولی یا وټ اور پروفیشن چې تکه کنه نو لکس دیر سیکریفایسز واړی نو هغه به ته خامخا کوي او چې کله ته خپل ځان وقف کې یو پروفیشن ته چې یاره بس دا زما کار دی او دا به زه کوم یو سر ته به رسوم نو زما خیال دی چې صرف دکه یو اراده هم سړی وکړي که نه چې خپل ځان والله وقف کی د یو پروفیشن دپاره چې وټ ایور پروفیشن ته چوز کوي که ته انجینئرنګ ته ځې وټ ایور پروفیشن ته کوي چې کم دی خو چې ځان والله وقف کی نو اٹس ایزی جاب یا
بیا سړی ته اسانه شي خدای پاک یې اسانه شي صحیح ده بالکل نن ملک څنګه ګوري چې کنیکټ سم خبرو کړ کنه موږ رستره شي لکه موږ لګو ګورو نو بیروزګاری ان امپلایمنت چې کوم کنه ډیر زیات دی کبل طرف ته انسټیټیوشنز ګوري نو هغه خل ډیر دی خو لکه ان پرټیکولر هم پېټیک انسټیټیوټ دی نه ګورنمنت چارټرډ آی ډونټ ثینک یو مو داسې هغه نشته چې هغه بس بدقسمتی زمونږ دا له زمونږ ملک چې کم دی انډستریس نه دی انډستریس ملک نه دی بلکې مخکې به مونږ خو به کتابونه کوي چې پاکستان ایک زری ملک اگریکلچر دی کوئی نیور سی چې مونږ غنم یا پخپلا چرت پیدا کړی بار نر سره واړو کنه هم نه اگریکلچر پاتې شو نه انډستری پاتې شو او ټیکنیکل تعلیم چې دی د انډستری واړي نو گورنمنٹ تا غته پکار دی چې اگر ٹیکنیکل تعلیم ورکی چکم انڈسٹری منگ سر موجود ہی دی وہ سافٹ ویئر والا دمرا زیاد انجینئران او نورا پروفیشنل یا وٹ ایور انڈسٹری جی دی از منگ مل کشتے نا ایون او سب پورے پٹولنا پاکستان کے زما خیال دی چو گرے دا گاڑو لیا صرف چو گرے زما خیال دی چو پکلو کی ہم دمرا نوی نوی گاڑی یا ارم ارکا گاڑی پہ انڈیا کے دمرا نشت خپل گاڑی استعمالی اور بھی ہم چرتا انڈسٹری جوڑا نشولا چے سوگ میکنیکل یا وٹ ایور ڈفرنٹ غدی پارٹس دی لکھا دا انسان نہ دا انسان سمرا بادی دا دورا دا گاڈ ہوم دا دورا دا شان دے خیوانات ہوم دا نہ چرتا انڈسٹری جوڑا شا نہ چرتا بل سے جوڑ شو چاگا چرتا یوٹیلائی شی نو آگے پوری دا کار نکی گی جس تا پوری انڈسٹریز نہیں جوڑے شوے کیپٹن صاحب ہوئے زبون دا یو دا سیگا دا چی دا انڈسٹری دیرا نو واڑی دا بس دا یو کمرہ گواڑی یو گا گواڑی یو کورسے گواڑی یو کمرہ مڈیرا لوے خبر آگا سکوپ گواڑی کا نا لوے خبر آگا بریک بانے وزم وزم بیاد خدمت تے سروس ورتا ویلس از ناٹ ا پروفیشنل بالکل یو ویل ناٹ ٹیک اٹ ا پروفیشنل زرا زم دی مانی زتا سر بیا کمیونٹیز زما زین کی سگو دی خبری ز غ مانی پرٹیکولر تو سر خبر تر کول وڑم خو ز یو بریک مان زمو ان پرٹیکولر پدی مانی جی خبر تر کوما چی ار ٹیک دا گورنمنٹ خو ز پخپل ز دی خوٹی سیزن خو تا سر بارو اویلیبل دی کنا یو کین ڈو دیٹ لکه ته کولی شي ایزیلی که ته لږ هغه وکړې که نه لکه دا هم بده خبره ده چې هر ځای کې ته ګورنمنټ ته دوی دا ونه کړه دوی دا ونه کړه یاره چې څه کړي دي هغه خو موږ چې ورسره څه کوو نه خو تاسو ته پته ده ماته یو بریک باندې چې هغه نه په ګرانو کتونکو سټوډیو ټو تاسو نه په هغه باندې زمونږ په خو سټوډیوز نه ګورو یو بریک هغه نه پس بیا راغلو وایو دوه محترم مېلمانه موږ سره ناستې یو د ډېر محترم کنل اقبال شاهین را د ډاکټر کنل اقبال شاهین او د سر ډاکټر محمد مشتاق دواړو خبر نارتھ پول اینڈ ساؤتھ پول دو داسی سیزونه دی ډیر خلک په پیدی تمنده وی ډیر خلک زمنګ عام میډیکل ډاکټر لمنده تړوی خو نن لګه دی کوم یو هغه ګورو خلکو د پاره لګ سکوپ خلکو د پاره لګ ګورو خلکو د پاره لګ ګورو چې پاره کی سس دی کوم کتاب چې کوم ما تاسو ویلو دا ډاکټر کرن اقبال شاهین دا کتاب لیکل دی او دا که تاسو ګورئ حیات هنمن دا ناو حیات هنمن دا چې کوم دی دا سو کو د دې کنټریبیوشن سو ولې دنیا چې کوم دی نن دې ته چې کوم دی نو ډیر زیات په غوښمنې ګوري او دې علاوه چې کوم دی نو زمونږ او ستاسو مخامخ کچري داسې لولې خلکې او بیا یادی هغه ډیر زیات لوي خبر سو لیټس ټاک اون اٹ جی کانل اقبال شاهین صاحب هنمن او جی ډاکټر سیمل هنمن چې دی نو دې جرمنی کې پیدا شو جی او جی او دا 10th April 1755 کې او دا غنه پس بیا د میډیسن سبق وې د یونیورسټي نه تاسو اندازه وکړي چې 1755 خبره مونږه کوو او هغه زمانہ کې تقریبا دا سه لس یونیورسټي په جرمنی کې وې اف میډیسنز او سلو کاله سبق وې او دا غنه پس هغه میډیکل ډاکټر شو نو دې چې کوم کار شروع کو نو د دې یو کمال دا او چې څنګه قران کې مونږ ته غور او فکر وای د بجی په هر یو سیز باندې غور او فکر کوجی دا هغه زمانہ وای چې مونږ تخپلم یاد ده چې مونږ پینزم شپغم کې سبقونه وین او هسپتالونو کې غټه غټه بوتلو کې بعد داروغان راتلل او بیا هغه داروغان به مریض لور کړ هغه زمانہ کې یو پیسې په هسپتال کې ورکولو او دارو دا سی دو وقت کے غم چھ دینو میڈیسن برات لل نو دا آگے فارموسیٹیکل کمپنی نا تو پوسو کہ چھ بھئی دیکھے سس تا سو اچولی دی چھ زو گورم چھ زما یونی مریضانو ماندے اثرات وی چھ اگا آگے دا پارا سے علاج ہو کو نو بس آگے فارموسیٹیکل کمپنی آرے دنا خفش وے نو دا سلور کالا پس آگا کار پرے خو دا او بس بیا دیر غریبے دونا غریبی دا دوا چھ ماشومانو سرا
پیو کمرہ کې اوسېده بجی او د چې دینو د شپې بد ریسرچ کو او دروازه بد د کتابونو ٹرانسلیشن کو د داسې لس جب یې د کړې وې چې هغه کې عربي هم د یې د کړې وا ماشاءالله هغه زمانہ کې د نالج په لحاظ د سره زبردست نالج و جی نو د بد کتابونو ٹرانسلیشن کو نو بد د کتاب یو ٹرانسلیشن کو د انګلیش کتاب ان جرمن لینگویج هغه کې دا لیکلی و چې سنکونا آف سینیلس چې دی نو دا بیٹر انٹیس لک تریخ دے او دا دے چھ دے نو دا چکم دا ملیریا تا تبی اثرات وی اگر تبی آگر وضو کے دا جاڑے اثرات لکا یخنی راشی بند آمان دے اور رپ ایدل راشی او بیا تبا راشی دا غیر دا پارا دا دیر دیر خدا رو دی یہ رہ جی دا سا عجیبہ خبر چی اگر تش دا ہوئے او دا لنک ان ٹرانسلیشن کو نو د کتاب یو طرف ته کېښود او بازار ته لاړ پیسې ورسره حالانکې ډېرې کمې به وې لکه ٹرانسلیشن کې نن ورځې څوک پیسې نه ورکړي نو هغه زمانه کې به یې څه ورکولې او ده به بلکې ماشومانو چې ډوډۍ ورکوله نو هغه به باقاعده پتلې باندې وتله چې یو ماشوم ته چېرته کمه میلاو نه شي دونه غریبي وه دې لاړ چې سنکون آف سینیلس یې بازار نه راواغسته او چې روړه نو یو چکې ترې ووخه نو د باندې هماغه د جاړې یا د ملیریا به ووایو د ملیریا فیور اثرات راغلل نو دی حیران شو چې دا خو دی لیکلی دی چې د دې علاج دی او زه دا وینم چې ما په نیچرل سټیټ کې دا وخوړه نو ما باندې د هغې سمپټمز راغلل نو د دې مطلب دا شو چې دې دواړو کې ډېر فرق دی بچې هغه دې باندې چې دې نو یو شپږ کاله کار وکړو دا د 1790 خبره ده 96 پورې د په 12 ډفرنټ ډرګز باندې کار وکړو او هغه د بنیاد تر ورسېد چې کوم ډرګ کې یو خرابي وي د هغې په یو ذره کې د هغې خرابې علاج وي مثلا مونږ پیاز واخلو پیاز کټ کوو نو زموږ د سترګو نو د پوزې نه اوبه راځي مطلب پیاز کې دا خرابي ده چې سترګو پوزې نه نو د دې مونږ دارو جوړ کو ال ایم سپا د دې یو زرې نه مونږ دارو جوړ کو ال ایم سپا او هغه چې ورکو نو هغه د سترګو نه اوخ کې او پوزه ټیک شي دي نو دا یو ډېر غټ کمال و چې ایلوپیتک سیستم کې او حکمت کې هغه فزیکل پراپرټیز یا مادي د هغې چې کم پراپرټیز دي هغه استعمالی کی د دارو جوړولو لپاره هومیوپیتک سیستم کې داسې بالکل نه ده بلکې مونږ د یو ډرګ هماغه ډرګ دی چې هغې مې استعمالوي مونږ یې مې استعمالو د هغې غیر مادي چې کوم پراپرټي ده هغه مونږ واخلو نو چې کوم خرابي پیدا کړې وه هغه پیټی کېږي مثلا حفیم دی چې تاسو ایلوپیتک سسټم کې وګورئ یا حکمت کې نو دا استعمالیږي چې انسان له خوب راولي نروز افیکټ شي او انسان له خوب ورځي هومیوپیتی کې دا هغې ذرې نه دارو جوړ شي او چې کوم سړي له ډېر خوب ورځي هغه خرابي چې کوم له ډېر خوب ورځي هغه له چې ورکو نو هغه ټیک شي کافی دا نو کافی سټیمولنټ دی انسان راویښ شي هغې سره نو چې کوم سړي له خوب نه ورځي هغه له مونږه کافی ورکو نو هغه له خوب ورشي نو دا یو ډېر کمالي دارو راووتل د دې ریزلټ څه وي ریزلټ دا وي چې سایډ افیکټس یې نه وي نن ورځې لکه امریکا دا نو هغې کې هغې چې ټول وګوري نو سلو د فورت ټولو کې لوی کلر چې دی هغه سایډ افیکټس دی او پاکستان په شان دې ملک کې چې غریبی ده او ان پڑھ خلک دي نو د بیگیسټ کلر از د سایډ افیکټ دی باندې چې خبره تر کړو غړم لګل د سلور مرګونه زوم تلې مجي او تاسو غیور صاحب هم تپوس کړو چې د غیور صاحب هم تاسو تپوس کړو اې ترسه مجي او چې هغه ترغه ترنا 100% خدا خبر زه تاسو کوم چې دا د موست کلر ون از دا سایډ افیکټ اسید باندې بدوره یا حقيقي یا نه حقيقي ډاکټر تاسو ډیر ګرانډ سیستلا سچول دي دا مخ ته اس ګوري ټیک شو جی کنه تاسو تپوس او سترګې غوونه خدای مکه چې دا او خزیرو خزي ولې دومره پیچیده کار ته دومره لاسته صرف د دې لپاره چې دلته کې بل سړی زمونږ دلته کې پاکستان کې یا صوبه کې یا سپیشلټی دلته نه یا بابا او ډېر ضرورت یې
اوس هم زمون پیشنټ چوي کنه نو خاص کر دلته کې بدري سیزن ډیر زیات دي زمون غټول برډن نیم برډن چې کم دي 60% برډن زمون نه اخلي ار ټي اي رو ټریفک ایکسیډنٹ لکه چنه دا ټریفک کا ونین سو کمپناو کې نه بل سکے نه بل سکے او چې د مخړو کې خدای دو کې چې مات شي یا سرمن خراب شي یا سترګه خراب شي یا پوزا اډو کې خراب شي یا لاندې جامې برې جامې د چیک بون فرنٹل بون کرینیم نو هغه ریپیر نو شي نو هغه خو خپل اډو کې مات شي زیات نه زیات ته په فنکشن سم نشي کولی خو کدا غاډو کې مات شي نو دا فنکشن الواستا سوشل لایف هم ټول ختم شي استټیک ته ختم شي نو زمون چې کله ټریټمنټ دا یو بون کو نو زمون په ذهن کې درې سلور خبرې چې مریض خوراک کم کولی شي خاسته مخکاری او ارس او ټیک ټاک دغه زما اصل تکه خدا لاس کوم یا بل څه چې کله ډاکټر علاج کوي ارتوپېډ کو لکه یاغه بس وی فنکشن چې خکې بس نور به خدای پاک خیر دې کپړو باندې پټي کنه مخکاری او لاس ما چې خپ ما ته شو ګوته کې فرق راغی یو شونډې د لاین لک ډیر برخ کته شي نو هغه هم ډیر بدلګي نو بہرحال انٹرسٹنگ ڈیر دے پیچیدہ دے خو از ناٹ سو مچ ٹیکنالوجی راوتی دی مائکروسکوپ راوتی لوپس راوتی دی نو پیچیدہ دے خو دومره زیات نه دی زمونږ د نیو ورډز نه وی ڈاکٹران صاحبان لکان جنہ کې چری دی کی ٹرسٹ دی سرجری بالکل زمونږ سمره سپیشلائزیشن چ کیږي نو اول سکوپ چ کم دی اول چ کم میریٹی نو هغه دا میگزلو فیشل سرجری والا میریٹی ٹھیک شو او زم زبداو هم چې مصیبت دادې چې دلته کې شوق نہ کتلی کی گی چکل زمونگا ماسرا اس تقریباً پچاس ساٹھ پوسٹ گریجویشن ٹریننگ میں فارغ کروں جی بالکل پدے کے یو لس بیس پرسینٹ دس یو ہے چاہ وہ شوق کی دا کم 40% چکم اسپیشلائزیشن کی دا سے خپل وقت ضیاع کی دا مور پلار وقت ضیاع کی دو اگر انٹرسٹ نہیں بس صرف غدا دے چ سرکار والا تنخواہ ور کئی فی الحال سلور کلا پنجا کلا پیو قسم تو پنجاب باندھی ہوئی نو زما د ینګسټر ته دا خاص دی چې هغه کسان پرې دا وای چې چا شوقي دیش پیلتا څوک چې مخکې پکې تلا واړي او که صرف ټایم پاس ته پاره یا سه بس جس فار جاب د پاره دا سلور کال تاسو تیر وای نو زما خیال دی دا غو خلکو هم حق وای چې څوک ډیر شوق لري نو قابل خلک پکې بیا بل فیلډ ته لاړ شي یا ډو پاتې شي په دې کې ځکه چې سپیشلایزیشن کولم نن سبا هغه نه دی چې بس تا پارٹ مخ کې پارٹ 1 بو کنه جی بالکل تا پارٹ 1 بو کنه تا ته به فورا ملو شو بالکل اوس پارٹ 1 شپک سوا کسانو کې سپیشلایزیشن 500 تا شپیتو کسانو ته ملوي بالکل نو انور غریبانان د سی ویټ کوي پغې کې ډیر تکړه تکړه کسان پاتې شي چې هغه شو کمی او واقعي دا زمون خو د سیده چې دا کلینیکل کار دی هنر دی یو کتاله خدرزی او کنه درزی او یو داده دویم داده چې دی کې زیات تر زموږ سرجری ته بد قسمت ہے نه فیملم ډیر زیات راځي فیمل ډیر زیات راځي بالکل او فیمل سرجری کې هغه شان کمپیټنٹ وی زدا غو په کمپیټنسی باندې غن کومه هو ټایم نشي ورکول بیا رستو زکه چې دا به د شپې هم شپې 12 بجې هم د شپې 10 بجې هم د سار وختي شپږ بجې هم چې سرجری ته تر راځي نو تبه ټایم ورکای او فیمل د پاره د ټایم ورکول بیا کله چې وادشي دا وو خاوندان دا وو بچي نو زما خیال دی غوم یو ځای کیږي زمون دا انسټډ اف چې هغه بل فیلډ ته لاړ شي چې هغه سرجری ته کلا نشي نو زما خیال دی چې زما سوره ایکسپیرینس شو زما سوره سټوډنټس دي نو جسټ اسه بس غش ځای شي اکثر دې ډاکټر نه بار رزو بیا سو کنیر سیم نمبر دا تاسو کوم تاسو ګرځي ډیر جی شوق ته تاسو کس زه خو چې کنه وګورم هفته ای دوه چې فارغ یا پاکستان کې پاکستان ډاکټر خو هفته ای دوه ډیر پیسې کړي نه خو تاسو ماشاءالله ډیر زیات لکه فټنس خو په خپل ځای باندې الحمدلله دا لکه ډیر ګرځي کنه لکه دا ولې دا تاسو دا دې ډاکټر کی صدا سي شه دې یا دا ګرځي دل چې تاسو سره خوشې تاسو تخکاری جو بریک لے مغینہ پسما لگیو جامی جو اب رکھیں I'll put the same question to you also right sir right sir مطلب منگ خو زو سو من خو 58 کی قدم نشو کی خودی تاسو خودی دے بند نظر سازی you are 75 now I'm 75 تو لگا دی میں نے پوچھے لگا خبر اتا رکھو منگ ای لگا ڈیرو خبر سر دے ٹی وی دا میں ولا پکار دے یار
منګ لګډر لګ سمارټ هم کم از کم سړی لکه راشي جی ګرن کو ته بریک غره پس بیا هر کله وایو ډېر محترم ډاکټر کرنل اقبال شاهین سے غي منګ سره تشریف دی ماشاءالله دغه خپل ټایم دی فرنٹیر هموپیتک میډیکل کالج ہے تباد دغه پاینیر روم دی او نیچرلی د دنیا کی هموپیتی ان الوپیتی دا یو ام سبجیکٹ دا ریڈر مې ربانی دی خو هغه سټرګل چې دی کم کړی دی نه غمنګ ساسو مخ خورا ولو سیکنډ ون از دی ویری اونبل ډاکټر محمد مشتاق خټک دی ډایریکټر حیات آباد میډیکل کالج دی نه علاوه از ا سپیشلسټ از ا یونیک سرجن هغه چې کم پاکستان کې ډیرو کم خلکو سره دا شیشتا په صوبه کې امنګ د پاره خبر باندې یو زبردست هغه کم چې ډاکټر محمد مشتاق کړی دی منګ د پاره یو منټور دی فالوورز د پاره د ډاکټر د پاره عام خلکو د پاره هغه باندې موږ خبره ته کوجی ډاکټر چلے جی لیټس سٹارټ فرام یو کین سی سو د هیلت راس سی جی 75 کال ماشاءالله ماشاءالله لم بند نسن ساتم موږ نه اوس موږ نه نظر ډیرو خلکو نه اوس ځوان ښکاری جی نو ما خیال دی جی چې مایند بنده پوزېټیو اوس آتی سر او پجون کې دغه سے دا خوراکونو وغیرہ پس ډیر نه ګرځي نو د خدای پاک لوی کرمی او زما خیال دی زمونږ زمانہ چې کوم وا هغه زمانہ کې غریبی ډیر وا یعنی میوه خوړل خو سوال بنه پیدا کړه اوس دې زمانہ کې زوینم چې دنیا سره هر څه ویجی خو دا غ ذهن چې دغه خوشاله نه دی سنه په نساده نشته جی او یا دونا مینټل ڈیزیز سے واقعي کې روز تر وضع او دا هر یو سی ډیر اثرات لري تا سور کوټ ایگزامپل مثلا دا کرونا راغی جی او کرونا کې یو بل نه لري ځان ساتل چې دی هغه ډیر اهم شو بالکل نو موږ جمعات کې چې ودری ګنو هغه کې یو شپګنج یو طرف تا شپګنج کني هغه نه مخکې موږ بالکل جوخت ودری دو ځکه چې موږ ته ویلی شو چې په مات کې شیطان ګوري ودری ګو نو موږ ډیر کلوز وو نو کرونا کې موږ لږه ته فاصله ساتل شو روکو خو اوس چې موږ په غور کې خصوصا وینو نو کرونا هغه اثرات نشتا یره شي خو د دین باوجود اس ہم جماعت کی مونگا دیو بنا لگلری اتری گو یعنی دا سائیکلوجیکلی دونا اثرات راولی مثلا دا کینیڈا مونگ سرا فگرز دی او آغل تا دا کرونا پا وجہ خلکو پا کورونا کے کار شروع کو نو اس 60% کسانو دا خپل جابز نا ریزائن ورک چی مونگا جاب تا واپس رات لن نگوارو مونگا آغا جابز تا چکول گوارو چی کم کورونا خلق کئی او دغه سے ډېر ډایورسز د دې په وجه باندې وشو نو زما خپل خیال دا دی چې هغه زوړ وختونه مونږ ډېر خواږه تیر کړی دي د دې په وجه مونږ خپل لغه صحت مینټین ساتو او بل دا څنګه ډاکټر صاحب چکرې وغیرہ مونږ اوس یو هفته به شوی چې مونږ د کالاش ویلی نه راغلو او ځان سره استادان هم بوتریو ماشاءالله ډېر خوند دی وکړو زه خو یم چې ټولو کې هیلدی هیبټ چې دی هغه د ټریولنګ دی دغه سی چې د اختر روز و تاسو په تاسو اختر کې درې سره ورځې چټیا نه وی نو ما سوچو چې بل سکار خوشته نه نو څه دوه درې ماشومان سره د کور نه بهر راو تما او 400 طرف ته پیدل مونږ روان شو مونږه ما خام کې 400 ته ورسېدو پیدل جی مونږ خبر نه او بیا چې دین او ما خام مونږه کور ته واپس په مز کم ټلیفونو کې چې هغه مونږ په سیګر دینا خو بس مونږ روان شو دغه ځاسه وایم چې دا نن ورځې ماشومان تاسو وینئ جی چې دا دونه غیر ناغیر چې پرابلمونه راغلل هغه کتابونه قتل نه غواړي هغه د کور نه وتل بهر نه غواړي هغه هغه هیلدی تاسو هغه لوبې چې دې زموږ زمانہ کې چې کوم ګراوندز وو هغه ګراوندز کې تاسو حکومتونو دوکانونه جوړ کړل لاغلتا هغه ګراوندز ټول ختم شو تاسو تیار شي چې یا دونه اتلیټکس به وو دونه فوټبال به وو دونه هاکی به وو اوس تاسو پاکستان وینئ انټرنیشنلی هغه بالکل پاسپورٹس کې ډېر نو دې ماشومان ہوتا چې کم دونه زیات شو پکار دا چې دا هر یو فیسیلیٹی سیوا شوې وي آی تھنک یعنی ټولو کې لوی سفرر دي د نن ورځې ماشومان دي زما خیال دی چې مونږ ته موټیویټرز پکار دي او مونږ ته داسې کسان پکار دي چې هغه د غلا غلطې نه دا ماشومان لرې ساتي او په دې منډو تړو باندې ساتي نو دې انشاءالله ریمین ویری هیلدی صحیح دا بگیسٹ پرابلم از امپلائمنٹ صحیح ہے اور انلیس دیٹ کمز ان کنا جی دی تا جابز نہیں صحیح دلس دی بنے خبر تر کو جی ڈاکٹر صاحب سیم کوسچن فار یو گرزی تا سو ڈیر اگے خو خپل حوالہ ور کو زی خو ڈیر خوشحال کو گورا اس از یونیک تھنگ چہ دا پہ خور نہ چر سدی پر گور پیدل لڑشا
نو دسې دي چې زموږ د لایف دسې دی ډاکټرانو سرجنانو چې دا فیملی ته لایف ډېر کم ورکولی شي. زمونږ خو پنځه وړه چې د په هسپتال کې نکاح شي یو قسم ته شپې ځو د ماشومان ودی. نو د هفته اتوار داسې چې دا مونږ کوشش کوو چې خپل فیملی سره یا خپل ملګرو سره نو هغه بار تیر کړو. او واقعي چې د انګریزان څنګه هلته دا وایي چې یاره د کم ستا چې ریسټ ډی وي ویکینډ باندې وي نو خپل موبایل هم یوه ناف کړي. نو زه هم کوشش کوم چې په ویکینډ باندې ځان هغه پنځه ورځو دپاره بیا سړی لږ کشي ریفریش شي ورته موبایل بندوي. بالکل موبایل بند خو نه بهرحال خو نمبر نه اټینډ کوم ډېر ضروري نه یو قسم ته بند وي او لکه دا وړه وړه تاسو هغه وړه وړه نه کړي خو ته ښه ښه نه کړي د دې سایکولوژیکل دومره کرنل صاحب ډېره ښه خبره وکړله چې یاره مخکې به سکون و دا به و دا به و. نو د ټریولنګ چې دی اخکار شو یا هغه شو بار وتل د کور نه دا ځان نه یو ژوند دی وایي اخکار نه بغیر ژوند چې دی دا وړو څه ژوند نه دی زما هغه ژوند وي ژوند چې کوم په بار تیر شو په اخکار کې تیر شو واقعي او سفر وزیله سفر ظفر هم دی. نو دغه سیزونه دي چې سړی موټیویټ کوي او ما دویم دا دی چې یو داسې موټیویټر په کار دی چې د خپلو ماشومانو نه لکه دا نن سبا مادیت پرستی ډېره زیاته شوې ده ته دولت ته بس بل څه نشته دی زما سره دا ښه موبایل وا ښه ګاډی وا ښه بنګله وا دې طرف ته ډېر زیات غدی د ماشومانو. نو خپل ماشومانو ته لږ دا غریبي ورخودل په کار دی زما خیال دی حال دو چې هغه نه مني ماشومان نه مني بیخي خو بیا هم ورته زیم چې مور پلار ته شپه ورځ ورته دو ځله ورځ کې درې ځله تقریر کول په کار دي چې یاره چې سختی هم برداشت کولی شي بیا دا نه چې هر وخت آسایش هر وخت نه وي لکه څنګه چې خدای دنه کې زمونږ بلکې اوس سیلاب راغی بل سر راغی زما ډېر ښه ښه ملګري سواد کې غټ غټ کورونه وو او ښې ښې اجرې ښه ښکلې اجرې هغه سیند تباه کړلې لاړلې نن د بوټو سوري ته ناست دي. نو دا وخت بار سره راتلی شي نو خدای دا خلکو ته هم صبر ورکی خدای دا غیبی امداد ولا ورکی چې کوم سیلاب راغلی دی او مونږ کوشش کوو چې هغه مدد وکړو خو خپلو بچو ته مطلب دا دی چې دا خودل په کار دی چې لږ سخت ورته خیو لکه لایف کی چې لایف کی اپ ډاون راتلی اپ ډاون راتلی شي بیا ور سره بیا ناو ټو فیس دیت اصل خلک دنیا ټی وی خلک ګوري نو په کار دی داون می سخت سره راته می او غومی خدای راکړه چې خدای مکه تا ماشومان ډېر زیات نازبین لوی کړي نو بعض اوقات چې که داسې وخت راشي نو خیر دی که لکه سختي پرې راشي که نه نو ښه خبره ده سایکولوژیکلي لږه ډېره سختي ورسره په کار ده چې سایکولوژیکل هغې ذهن کې اوسي پروتي جی کنه کوه چې تاسو خبره تر کولم نو غیور صاحب زه خو به دا وایم چې ډېر انیوژل د هغه لایف او دا ډېر انټرسټنګ دی چې یو ځل 1953 کې د دې والد صاحب وفات شو جی نو هغه زمانہ کې مونږ خو په اول کې شاید سبق وې په سیالکوټ کې وو نو بس چې سیالکوټ نه راتلو ان 1953 نو دا به مردانه پورې دوه ورځې لګې دي نو چې دې روډ سره والد صاحب بری شوی وو جی دا په ټرین کې دوه ورځې لګې نه جی په بس بس کې بچ راتلې ښه جی او چونکې دا پل به په منځ کې بند شو او جی او د شپې او جی او بیا به سهار کولاوې ده اټک باندې جی نو بس مونږ ته یو شپه چې ده نو پینډې کې راغله نو والد صاحب بری شوی وو جی نو بس دا غې دونه لوی افیکټ دا غ باندې چې دا زړه به ډېر زیات درزا کولا او انکمفرټیبل فیلینګ نو بس هغه الوپیتک میډیسن هغه زمانہ کې صحیح ده ریډیو ټایم لکم دی ریډیو کلینک دی یو ډیر زبردست دا کتاب دی لیکل دی ان ټو ان ون لائن ان ټو لائن سدی جی دی کې بیسیک هغه سی کې وای ریډیو ډاکټر دی تقریبا دا سه دولس کالا درې یو به طبيب صاحب وو یو به غیور صاحب هومیوپیتیک او یو الوپیتک ډاکټر بو محمودی صاحب دی بکین اصل او یو کیس بچی راغ نو دی واغا کیس بیا خپلو کې ڈسکس کو او میڈیسن بے ورکول نو دی تقریبا دولس کالا پر ریڈیو پاکستان کے کارو کو بیس آن دیٹ دا کتاب چھ دے آغا آو جی آو دیکھے خاص کے سنے چھ دی دولس کالا ریگولر ریڈیو ڈاکٹر آو جی آو دالی کے لے دی آو جی آو نو بس آغا دا سے دا کتاب دی چھ دا سو ہوئی نے نو تا سو لبخون در کی چھ دا دا قسم کے سنے پا ہومیوپیتی ماں دے ٹک چھ بھی دی زکر دا یو میریکلس سسٹم دے اسے تا سو بز ہوئے مچے دا کرونا اس تیر شوا
او په دنیا کې د کرونا علاج نه وو مونږ جی تقریبا 400 کسانو لا کرونا کې میډیسنز ورکر چې هغه کې جرنیلانو مو هغه کې الوپیتک ډاکټرانو مو او 2 to 3 ډیز کې دا غی کیور وو په نیوز اخبار کې 2000 آرټیکلز راغلل 2000 مونږ پریس کانفرنس وکړل هغه کې مغا الوپیتک ډاکټران راوستل چې په 2 to 3 ډیز کې کرونا کې هغه ټیک شوی وو نو زه دا ویم چې هومیوپیتک میډیسن ټوټل هومیوپیتک میډیسن یعنی دا جی دا دونه مریکلر مثلا جی او دند و دیتا سو بینه د ماشومان دا غی ماشومان چې کیږي نو ډیر زله د ماشومان او پوزیشن ټیک نه وی او چې پوزیشن ټیک نه وی نو بیا غی سی سیکشن یا دا غی چې کم دی نو هغه ماشومان پاپولیشن باندې کیږي هغه بخپله یو ډیر ټیکنیکل او پرابلمټیک دغه دی یره جی چې کم ماشومې پوزیشن ټیک نه وی د ګیره کې د ماشوم نو پاتم میاش باندې هومیوپیتی کې 3 پونه مونږ ورکو یره جی هغه 3 پونه د یو روپے ووی 3 روپے ووی سو 3 ڈیز هغه میډیسن هغه وخوري آفٹر 5 ڈیز چې هغه الټرا ساؤنډ وکړي د ماشوم پوزیشن ټیک شوی وی اوس تاسو اندازه وکړئ دا دونه لوی سائنس او دا دونه ریسرچ او دا دونه ڈیولپمنٹ او پاغه ماندی هغه نه ټیکيږي څه طریقہ نه وی بلکې هغه آپریشن پہ کوي او بیا بهر ماشوم پر آپریشن کیږي الحمدللہ دلته په میډیسن باندې هغه ټیک شي نو هومیوپیتی یو ډیر کمالی علاج دی او پلیز سر پلیز سر نو ورې قابل ده صحیح ده سر او بدقسمتی نه دادې چې زمونږ د هغه کې دادې چې ریسرچ دی بس ته مریض باندې یا بل څه باندې له یو شی اپلای کوي یو ریسرچ کوي نو زما خیال دی که هوموپیتی کې داسې ستاسو دا کم فیلډ چې دی لکه څنګه چې زمونږ د فیلډ کې ریسرچ کیږي یو ڈرگ راځي یا یو علاج راځي یو پروسیجر راځي یو اکوپمنٹ راځي یو اپریٹس راځي یو کیمیکل راځي نو هغه بلا ریسرچ نه تیریږي لکه او هغه اله بیا راځي که نه او یا ایویډنس بیس چې ورته ووایه هغه ورته ووایه نو ستاسو که داسې جرنل مرنل یا ریسرچ سټڈی که ستاسو وي که نه نو عوام ترسی نو اب ډیر خی کدا پک سٹارٹ کئ نو اکثر خلق وی یرا دا ریسرچ بیس نه دے دا نه دے بس دا دی دا دی کنا نو آل دو دے ڈونٹ نو خیدا سے نہیں ایکچولی مازه قدر تو وی دا ٹھیک خبر دا خلق تو ایکچولی ائیڈیا بالکل نہیں وی اس زمون دا ہومیوپیتھک پل فارماکوپیا وی چکم کے دا میڈیسن چ دے دا ری پروونگ چ وی وی لگتا سو پروونگ چ دے نو اگا اینیملز ما دیکھی کی ہومیوپیتھک میڈیسن داغی پروونگ پہ انسانانو ماں دیکھی گی نو آغا چکم مینٹل سیمٹمز دی چکم ڈیر اہم بھی آغا ہومیوپیتھک کے مخامخ راشی نو سرٹنلی دغا سے میٹیریا میڈیکلز دی چکم کے زموں گا ٹول میڈیسنز وغیرہ بھی داغے سیمٹمز بھی اس ٹول کمپیوٹرائز دی چاہے کہ دا ٹول میٹیریا میڈیکا راغلی دی چکم مانے ڈیر کارونه خلق کوي کنه دغه وایم کنه چې زموږ چې ریسرچ ډیر زیات او رسې دمو ساينټیفیک او رسې ما بول ډیر غوړي جی ډاکټر کرنل اقبال شاهین سیبو ډاکټر مشتاق سیب ډیر مل غوړي دا ډیر انټرېسټینګ سیز دی جی او جی تاسو کو دغه انټا داسې داسې تیر شو کنه جی سو کیری ان جون خوسم تیری کی ان شاء الله کوشش بدا کو زموږ ګوري جی ما سٹارټ کې کوم خبر کړه اگین آی ریپیټ دیٹ موږ بنیازی مقصد دار چې خلکو ته د خیبر ٹی وی د سکرین نه پسنه سه حواله باندې فائدہ ورسې دنیا خلق استا سودا هم پېتی ان دس کالج او داس شه دی داس قسم ډاکټر دی داس خلق ته پته ولګي یار نه نه وګوره دا ګر سړی جی وي بس ډاکټر ډاکټر میډیکل پسې منډي وي راکې بای دایم یو سایډ دی دا هم یو ډاکټر دی دا مخ کې تلی شي دی پیل کی تاغه شن دی طرف تر شو مشتاق سه خپل سپیشلټی دی داس ډیر خلق داس شتا دینه لبا هغه خلق چې غي کور کې کار کول غواړي سنوي سیز کور غواړي هغه سوچ کم از کم لږ کوته کې کولو شي دغه زموږ د پروګرام مقصد دی سو ډېر محترم ډاکټر کرل اقبال شاهین صاحب تھینک یو ویری مچ فار کمنګ ان ډېر مننه ډېر شکر جی ډېر کولې خبرې وځري تر تاسو کې دی اونربل ډاکټر محمد مشتاق خټک صاحب ډېر مننه سر ډېر خسته خبرې تاسو کړې ډېر موده پس را لې سو ډېر مو خوشحالي وو زړو ملګرو باندې د خیبر ټی وی تاسو خپل کور دی ډېر مننه لري سیم از هیر کنر صاحب ډېر موده پس مونږ راغلي خو مو چې سره سه یو نوی یو پلیزنس هغه سکرین باندې راشي سو ګڼو کتونکو ډېره مهرباني ډېره شکریہ د جات غوړ الله پامان